حوصله حاله به گزاره کن هیچ چلم نیست الله بخیر بالك العوازم يا رب بس دي ايه تخ عليك تخ تحت عليك تحت سيدي ما خبي د شپې نزو نو وځي اوازونه د خیال لې تاسې راځه په روډ باندې ځو که نه روډ ته به وځو نه کته روډ کته روډ یاد هم کته بس چې دا دې چلته وګوره تو تا موږ دې غولو ته راوستي یو یو واک لزو ما ته پته ده چې به دې کې ریکارډ شي که نه پخ واه ساکی که دوله پاکه خاموشی ده ملګرو خیال خو دی خاموشی ده بغلی شه طوره چې خاموشی لگا بس خپل کشارې خو به خامخا راځي چې نه په پریس شو دی سره خالق شاه راځه دوره دله نه یم خو خدای کې په رحمتونو خو ګیدړان هم راشي ته ما ویني چې زه څنګه تخته په سیریس معامله کې ته مذاق ته واوړئ وایي دې جاخونو ته وګورم لکه دې کې به ګیدړان نه یم لا اوسترو بودی نو نه مړه مه یادېږه توره کافي په کلي کې لیټونه ولګېدو موږ لا دلته کې یو لا ولي ولا تجيب انا بس ها نو بجري بل اكثر وقت اخي اللي يقول ولا تاسي كنا خاطي وانت وتعمل ايه او تاسي بيجي ولا لا تاسو راځه خالي شه دغه ځای ډېر زیات دغه لږ باخوا شو خاطي باندې خبره کوي او روتا اكثر غلی شه دیمه ټریکټر کوزیږي دا ټریکټر لارم سر خور دی نو کم دی بده ځاخونو کې تاسو راځي کوچک شغل خور بده من ټریکټر شي څنګه ودی کې د پکم زمان ته یو ټیر دی یو دی په مسکه دی کنه ته سره اخو شاله شوی ده کله ښکاری ته لارې نه دي دوه دینه ګرانی قسم دې چې کله پنچر کېږي نه نه پنچر شي بیا پنچر راته وته ګرځي څنګه ناروا ده قسم دې خالي شاو درګه ته چې دا خاموشي لګا دغه کو او شي نه هتیاره وي سپوږمۍ باره شروع شوه
راته هغې باندې راغی وکارېدم ټوله ورځ له ویډیو کوي ته اوس ما سره ټولې شپې له ویډیو کوې کوم داسې داسې لاره دغه روډ دی دا روډ ټیک دی که نه همدغه روډ نه دی اوکې ښه دا بیا روډ دی سره چپلې هم ډېرې ښکلې دي چپ چپ ته چپ شه دا کتلی شی ملګرو وایي خالق شه ورېږه ښه چې سپومۍ پکې د وي ورڅه وښیو او سره په خوا کې دا بل یو ستوری